प्रिजाइडिंग ऑफिसर د خپل عملې سره د ووټینګ شروع کېدو نه 2 غنټې مخکې پولینګ سټیشن ته ورسئ او ټول ضروری انتظامات یو ځل بیا وګورئ. غټه شنه تیلې کولاو کوي او د انوایس مطابق الیکشن میټیریل چیک کوي، سامان او سټیشنری د هدایاتو مطابق عمله کې تقسیم کوي. یاد لرئ چې د بیلټ پیپر والا وړې سپینې او هلکا شنه رنگ تیلې د پولینګ شروع کېدو په وخت د پولینګ ایجنټس په موجودګۍ کې کولاو کوي. پریزایډینګ افیسر او د پولینګ عمله خپل کارډز او بیجونه ولګوي. پولینګ بوتس باندې زنانه یا مردانه کارډز ولګوي او بیا هر پولینګ بوت کې د قومي او صوبایي اسمبلی بیلټ باکس کېږدئ. د ووټینګ دوران با پولینګ سټیشنز کې د داخلي اجازت صرف ووټرز، پولینګ ایجنټس، الیکشن ایجنټس، امیدواران، مجاز مبصرین، ریټرنینګ افیسر یا الیکشن کمیشن د اجازت نامې حامل افراد ته وي. تاهم معذوره ووټرز د مدد لپاره یو کس د سره د نقلی شي. پریزایډینګ افسران پولینګ عملې کې سامان او سټیشنری تقسیم کوي. د انتخابي فهرست تقسیم پریزایډینګ افیسر دی پیکینګ انوایس فارم شپږ دیرش کې ورکړې شوي معلوماتو مطابق انتخابي فهرست د هغې طریقې سره تقسیم کی. د نارینو او د زنانو فهرست د بوت مطابق تقسیم کړي. د فهرست کمه یوه پاڼه په 2 حصو کې مشلوي. مشترکه پولینګ سټیشن کې کچري صرف 2 بوت دي نو یو به د زنانو د پاره او یو به د نارینو د پاره وي. لہذا انتخابي فهرست کې نارینه او د زنانه حصے بیلی بیلی کوي. 3 بوتس والا پولینګ سټیشن کې به 2 بوتس نارینو د پاره او یو بوت د زنانو د پاره وي. لہذا انتخابي فهرست د مطابق تقسیم کوي. کوشش کوي چې د نارینه ووټرزو متعلقه حصہ 2 یو شان حصوں کی تقسیم وي. پولینګ سټیشن کې 4 بوتس په صورت کې 2 د نارینو د پاره او 2 د زنانو د پاره مختص کړي. لہذا د نارینو او د زنانو ووټرز تعداد 2 برابر حصوں کی تقسیم کړي. که پولینګ سټیشن د یو نه زیات شماریاتي بلاکس باندې مشتمل وي نو هم دغه طریقه هر بلاک د پاره اختیار کړي. دا طریقه کار قومي او صوبایي اسمبلی د دوانو انتخابي فهرستو د تقسیم د پاره اختیار کړی کیږي. د بیلټ پیپرز تقسیم بیلټ پیپرز والا بندي تیلي د پولینګ په مقرره وخت باندې امیدواران یا الیکشن ایجنټس، پولینګ ایجنټس او مبصرین په مخ کې کولاوي کوي. کچري دا ټول موجود نوي نو په دې صورت کې دی پریزایډینګ افیسر د خپل عملې په مخ کې تیلي کولاو کی او د انتخابي عمل آغاز دی وکي. تاهم انتخابي عملې نه دی په بیان باندې دستخط واخلي چې د بندو تیلو سیل د هغوی په مخ کې کولاو کړی شوی دی. د قومي اسمبلی شین بیلټ پیپرز او د صوبایي اسمبلی سپین بیلټ پیپرز د شروع او آخري سیریل نمبرز پیکینګ انوایس فارم نمبر 14 مطابق چیک کړئ. احتیاطاً د هر بیلټ پیپر بک سیریل نمبر هم نوٹ کړئ او د بک د پاڼو سیریل نمبر وشمارئ. د دې خبرې خیال لرئ چې کم یو هم اسسټنټ پریزایډینګ افیسر په یو وخت کې صرف یو بیلټ پیپر بک جاری کړی شوی وي. خالی بیلټ باکس پولینګ سټیشن کې موجود امیدواران، پولینګ ایجنټس او مبصرین ته ښودلو نه پس سیل نمبر نوٹ کړئ او بیلټ باکس سیل کړئ او د دې عمل تصدیق موجوده کسانو نه په فارم نمبر 240 باندې وکړئ. د بیلټ باکس ډکېدو په صورت کې یا پولینګ ختمېدو په صورت کې ډکن باندې کونډیانې را میلاو کړئ او ډکن باندې موجود درز بند کړئ او د دواړه کونډیانو نه دننه یو بل سیل تیر کړئ او د دې سیل نمبر هم پولینګ ایجنټس ته نوٹ کړئ. بیلټ باکس کولاوهلو د پاره سیل ټیګ مات کړئ. تاهم دې عمل نه مخکې د پولینګ ایجنټس او پولینګ باندې موجود مجاز افراد ته سیل نمبر وښایئ. یاد لرئ چې د بیلټ باکس کولاوهلو عمل صرف د پولینګ د اختتام او د ووټونو د ګنتۍ نه مخکې کیږي. د ووټینګ عمل د پولینګ افیسر ذمہ داری. پولینګ سټیشن کې ووټرز د داخلي نه پس پولینګ افیسر با د هغه د خی لاس غټي ګوتې نو په جوړ باندې انمیټ سیاهي نشان چک کی. دې نه پس با د ووټر اصلي شناختی کارت چک کړي شي او کوایف با انتخابي فهرست سره میلاو کړي شي. یاد لرئ چې زائد المیعاد شناختی کارت حامل افراد هم ووټ اچولی شي. تاهم د شناختی کارت فوټوکاپي یا کم یو هم نور دستاویزات د ووټ اچولو لپاره قابل قبول نه دي. شناختی کارت چک کولو نه پس با په انتخابي فهرست کې د ووټر نوم او سلسله نمبر با په اوچت आवाज کې وویل شي.
دینه پس با د ووټر د ښی لاس غټې ګوتې باندې انمیټ سیاهي نشان ولګولی شي او انتخابي فهرست کې به د ووټر تصویر مخامخ د هغه د ګوتې نشان ولګولی شي. نارینه ووټر نه به د ګس او زنانه ووټر نه به د ښی لاس غټې ګوتې نشان لګولی کیږي. دینه پس به د ووټر نوم انتخابي فهرست کې سیده لکیر ولګولی شي او کټ کړی شي. واضح دی وی چې دا عمل به د قومي او صوبایي دواړه حلقو انتخابي فهرست کې کیږي. د ووټینګ عمل د اسسټنټ پریزایډینګ افیسر ذمہداري. اولنی اسسټنټ پریزایډینګ افیسر به د قومي اسمبلی لپاره بیلټ پیپر کاونټر فایل پر کولو نه پس به د نارینه ووټر ګس او د زنانه ووټر ښی ګوتې نشان ولګوي. کاونټر فایل باندې سرکاري مهر لګولو نه پس دستخط وکړي. دینه پس بیلټ پیپرز بیل کړئ او د دې په شا باندې سرکاري مهر ولګوي او خپل دستخط پې وکړئ او بیلټ پیپر ووټر ته حواله کړئ او بیا دوی بل اسسټنټ پریزایډینګ افیسر طرف ته ولېږئ. دویم اسسټنټ پریزایډینګ افیسر د صوبایي اسمبلی بیلټ پیپر جاری کولو لپاره همدغه عمل دوهراو کوي. همدې سره دی دویم اسسټنټ پریزایډینګ افیسر ووټر ته بیلټ پیپر د بندولو طریقه وښيي او د 9 خانو والا مهر دی ولور کی او ووټینګ سکرین طرف ته دی ولېږي. چرته چې دی ووټر رازدارۍ سره د خپل حق رائے دهي استعمال وکي او بیلټ پیپر بیلټ باکس کې اچولو نه پس بهر تلاړ شي. عام ووټ نه علاوه د ووټ 3 قسمونه دي: سټانډرډ ووټ، چیلنجډ ووټ، سټری یعنی ضایع شوی بیلټ پیپر. سټانډرډ ووټ که یو ووټر ووټ اچولو د پاره راشي او د هغه په ګوته باندې د انمیټ سیاهي نشان نه وي خو په ووټر لیست کې د هغه نوم کټ شوی وي نو بیا پریزایډینګ افیسر دی د ووټر د شناخت تسلی نه پس هغه ته د سټانډرډ ووټ اجازت ورکړي. مطمئن نه کېدو په صورت کې د امپرسونیشن متعلقه دفعه په تحت متعلقه ووټر خلاف کاروایی عمل کې راوستي شي. د سټانډرډ ووټ د اجازت ورکولو نه مخکې د ووټر شناختی کارت کاپی هم حاصل کړي. سټانډرډ ووټ لپاره قومي او صوبایي اسمبلی بیل بیلټ پیپر جاری کړي او دا سټانډرډ بیلټ پیپر والا لفافه پیکټ نمبر 4 کې واچوي او خپل ځان سره محفوظ کړي. سټانډرډ بیلټ پیپر با بیلټ باکس کې ناچوي. پریزایډینګ افیسر دی د سټانډرډ ووټ لیست فارم نمبر 3 د قومي او صوبایي اسمبلیانو لپاره بیلی کاپیانی تیار کی. دې فارم باندې دی د ووټر متعلق معلومات درج کی او د هغه په دستخط باندې دی د غټي ګوتې نشان ولګوي. دینه پسته ووټر ته بهر تلو اجازت ورکي. د سټانډرډ بیلټ پیپرز ګنتی با بیل کیږي او بیا به هغه په کل ګنتی کې شامل کړي کیږي. سټانډرډ ووټ لیست فارم 3 د ووټر د قومي شناختی کارت نقل پیکټ 14 کې واچوي او ریټرنینګ افیسر ته ورکړي. چیلنجډ ووټ امیدوار یا پولینګ ایجنټ کوم یو هم داسې کس د ووټ چیلنج کولو حق لري د کومې په باره کې چې هغوی ته یقین وي چې دې ووټر مخکې ووټ اچیلې دی دا د بل چا په ځای باندې ووټ اچي. ووټ چیلنج کولو والا ته دی دا ویلی شي چې په وخت د ضرورت با هغوی ته دا الزام په عدالت کې ثابت کول هم وي. دې سره با 100 روپیا فیس هم وصول کړي کیږي او د لاس سره لیکل شوی رسید با ورکړي کیږي. پولینګ نه پس با دا ټول رقم ریټرنینګ افسر ته حواله کیږي. تاهم ووټر با د معمول د کاروایی نه تیریږي. چیلنجډ بیلټ پیپر با بیلټ باکس کې ناچوي. چیلنجډ بیلټ پیپرز با پیکټ اوه کې اګدای. د دې فهرست فارم 4 د صوبایي او قومي اسمبلی لپاره بیل کاپیانو باندې د ووټر کوایف درج کړي او په هغه باندې د هغوی دستخط او د ګوتې نشان ولګوي. سټری ضایع شوه بیلټ پیپرز کچری جاری کرده بیلټ پیپر د پولینګ سټیشن نه دننه یا بهر چرته میلاو شي نو دا با سټری ضایع شوه بیلټ پیپر شمار کیږي. که یو بیلټ پیپر باندې غلطۍ سره نشان ولګي یا وشلېږي یا هغه د استعمال قابل پاتې نشي نو هغه با سپویلډ بیلټ پیپر کې شمار کیږي. سپویلډ بیلټ پیپرز په شا باندې پریزایډینګ افیسر دی کینسلډ ولیکي. کاونټر فایل باندې دستخط شوی بیلټ پیپرز باندې کینسلډ ولیکي او ضایع شوه بیلټ پیپرز پیکټ نمبر 10 کې واچوي.